چې سرونه د ځوانانو خاورې نشي چې سرونه د ځوانانو خاورې نشي تش په خبرو چا وطن ګټلی نه دی چې لشکر د منظور خان ورسره نه وي دا په بې ننګو چا دشمن شړلی نه دی اوس اقبال الله ته بلنه ورکوم چې راشي په وینا وکړي اقبال الله د بنیر د پښتار اقبال خان نظیب خان لا تواز ژوند به